بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم وخت مو بخير. نن شام بعد چنگا خدریم او د جون میشتي سريش مليته ده. دا شب شادو تاسو د دوه بجو ساته خبري ټولګه ګوري. په دې خبري ټولګه کې مې د واسي مونږ نړۍ له مهمو پیښو خبرو په سر کې نن ورځې د سو مهمو خبرو په سر کې. د ښځو حقونو او بیان ازادۍ ته د درناوي غوښتنه د امریکا او هند مشرانو پر بشري مرستو سربیره د سوله ایز او باثبات افغانستان لپاره پر خپل کلک ملاتړ ټینګار کړی. له افغانانو سره خپلو مرستو ته دوام ورکوي. کاناډا د افغانستان لپاره د بشري مرستو د اسانتیا او قانون توشیح کړ. حکومت ټول ګډونه دی او افغان خاوره د چا پر ضد نه استعمالیږي. د ریاست الوزرا سرپرست او د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي نړۍ سره د اسلامي امارات پر تعامل خبرې کړي دي. د افغانستان او پاکستان ګډو پروژو په بشپړولو ټینګار کړی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان لپاره د پاکستان له ځانګړې سي سره پر افغانستان خبرې کړي. او د هند لومړي وزیر امریکا ته له سفر وروسته پر دوه اړخیزو اړیکو د خبرو لپاره مصر ته تللی. اوس په خبرو خلاص بشپړ خبرونه ته. د افغانستان لپاره د کاناډا د بشري مرستو د اسانتیاو قانون توشیح شو. د کاناډا حکومت ویلي چې افغانستان ته د بشري مرستو د رسولو لایحه د پارلمان له تصویب وروسته سلطنتي مقام هم توشیح کړې ده. د کاناډا د عامه خوندیتوب وزیر مارکو ویلي چې د افغانستان له خلکو سره د کاناډا ژمنې د تېر حکومت له سقوط سره پای ته نه رسېږي او په وینا کې دا د مرستو برابرولو او یا د کډوالو د کوربتوب په برخه کې وي. دوی له زیانمنو افغانانو سره دي. ورته مهال د کاناډا د نړیوالې پراختیا وزیر ارجیت ساجان ویلي چې په افغانستان کې میلیونونه خلک له بشري ناورین سره مخ دي او د کاناډا بیړنۍ مرستې به هغو کسانو ته روانې وي چې ورته اړتیا لري. د کاناډا د چارواکو په وینا دغه مرستې کیدای سي د روغتیایي خدمتونو، زده کړو، معیشت، بشري حقونو او د بیا میشتیدنې او لیږد په برخه کې وي. کندهار کې د کډوالو چارو اړوند موسسو کې د خزینه کارکونکو پر کار بندیز لګول شوی. د کندهار کډوالو چارو ریاست له لوري په دغه ولایت کې د IOM، NRC، یونیسف، HRDI، DRC او نورو اړوند موسسو کې د خزینه کارکونکو پر کار بندیز لګول شوی دی. په همدې تړاو په یوه مکتوب کې چې یادو ادارو او سپین بولدک کې د کډوالو چارو امریت ته لیږدول شوی، ویل شوی چې د اسلامي امارات د ځایم د حکم له مخې په ټولو موساتو کې ټولې خزینه کارکونکي به تر امر رسانی پورې په خپلو کورونو کې پاتې وي او دندو ته به نه حاضرېږي. په کندهار کې د طالبانو د کډوالو د چارو ریاست په خپل نوي خپارې کړې لیک کې ویلي چې په سپین بولدک کې د کډوالو د چارو موسسې هغه اصول مات کړي چې دوی غوښتنه کوي. طالبان په کندهار کې د ناروې د کډوالو د شورا له مشر یان انګلند سره تیره میاشت هوکړه کړې وه چې خزینه کارکونکي به په مرستندوی موسسو کې کار کوي. انګلند د تیرې جوزا په 15مه پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي وو چې خزینه مرستندوی کارکونکو په کندهار کې کار پیل کړی. کندهار کې د کډوالو اړوند موسسو کې د خزینه کارکونکو پر کار د بندیز وروسته له هغې لګول کېږي چې د چهارشنبې په ورځ د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د افغانستان په اړه جوړې شوې غونډې ته د یونما مشرې روزا تنبایا ویلي وو چې د ښځو پر کار او زده کړو بندیزونه د طالبانو د حکومت په رسمیت پیژندلو امکانات له منځه وړي. د امریکا ولسمشر او هند لومړي وزیر په کتنه کې د دوه اړخیزو موضوعاتو ترڅنګ افغان ښځو او نجونو ته د حقونو پر ورکړې ټینګار کړی. امریکا ته د هند لومړي وزیر نریندرا مودي د سفر پر مهال د امریکا له ولسمشر جو بایډن او نورو لوړپوړو چارواکو سره د ځینو مسایلو ترڅنګ پر افغانستان هم خبرې کړې دي. د سپینې ماڼۍ په اعلامیه کې ویل شوي چې د امریکا ولسمشر جو بایډن او د هند لومړي وزیر نریندرا مودي د یوه سوله ییز، امن او باثبات افغانستان لپاره پر خپل کلک ملاتړ ټینګار کوي. د هند او امریکا دغو مشرانو دغه راز په افغانستان کې د روان بشري وضعیت په اړه هم خبرې کړې او افغانانو ته د بیړنیو بشري مرستو د دوام پر اړتیا هوکړه کړې ده. د سپینې ماڼۍ په اعلامیه کې راغلي چې جو بایډن او مودي پر اسلامي امارات غږ کړی چې د ښځو او نجونو په ګډون د ټولو افغانانو بشري حقونو او د بیان ازادۍ ته درناوی وکړي. اسلامي امارات د امریکا او هند مشرانو تازه څرګندونو ته تر اوسه کوم غبرګون نه دی ښودلی، خو له دې وړاندې ویلي وو چې د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د ټولو وګړو حقونو او بیان ازادۍ ته ژمن دي.
د ریاست الوزراء سیاسي مرسل او سرپرست افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي فریدون اسرلی اوغلو سره کتلی دی. لارګه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې کتنه کې سنرلی اوغلو ویلي چې اسلامي امارات د امنیت د تامین فساد ضد مبارزه او نشي توکو د لمنځه وړلو په برخه کې مهم پرمختګونه کړي چې نړیواله ټولنه یې قدردانۍ کوي او چارې یې له نږدې څاري. د نوموړي په وینا نړیواله ټولنه غواړي اسلامي امارات سره ښې اړیکې ولري. افغانستان په سیمه کې د ستراتیژیک موقعیت په لرلو سره د ستورو سیمه ییزو پروژو په پلي کولو کې مهم رول لري او نړیواله ټولنه په افغانستان کې د داخلي امنیت د ټینګښت تر څنګ له ګاونډیو هیوادونو او سیمې سره د ښو اړیکو جوړولو ته ارزښت ورکوي. د ریاست الوزرا سرپرست په دې کتنه کې ویلي چې افغانستان د ملګرو ملتونو غړو هیوادونو فعال غړی دی او په افغانستان کې د دغه سازمان رول مهم بولي او د پیاوړتیا غوښتنه کوي. مولوي عبدالکبیر ویلي چې اسلامي امارات له نړۍ سره د متقابل احترام په فضا کې مثبت تعامل غواړي او تمه لري چې د دې تعامل لپاره لار هواره شي. نوموړي ویلي چې اسلامي امارات ټول ګډون حکومت ته ژمن دی او په اوسني نظام کې د افغانستان د هر قوم او ولایت خلک په لوړو او ټیټو پوستونو کې کار کوي. محترم مولوي عبدالکبیر ویلي چې اسلامي امارات هیچا ته د دې اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د نور پر ضد وکاروي او په دې اړه شته بې بنسټه ادعاوې په کلکه ردوي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان لپاره د پاکستان له ځانګړي استازي سره کتلي دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې بلال بوټو زرداری د افغانستان لپاره د پاکستان له ځانګړي استازي آصف درانی سره د افغانستان په تړاو خبرې کړي دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایندې زهرا بلوچ پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې د دغې لیدنې پر مهال د افغانستان د روان وضعیت په تړاو خبرې شوې دي. د بلوچ په وینا زرداری په دې کتنه کې له کابل سره د دوه اړخیزو نږدې اړیکو د جوړولو هیله څرګنده کړې او د افغانستان پاکستان پروژو په زر تر زره بشپړولو کې ټینګار کړی. ننګرهار کې د سختې ګرمۍ له امله یو ماشوم مړ شوی دی. د ننګرهار د لالپورې ولسوالۍ اوسېدونکي وایي چې د تېرې شپې سختې ګرمۍ له امله د دغه ولسوالۍ په ګلداک سیمه کې یو څلور میاشتنی ماشوم مړ شوی دی. د یاد ماشوم پلار حاجي خان ویلي چې زوی هیڅ ناروغي نه درلودله او د تېرې شپې سختې ګرمۍ له امله مړ شوی دی. د اوړي موسم په راتلو سره د هېواد نورو سیمو تر څنګ د ننګرهار هوا ډېره ګرمه سوې ده. د دغه ولایت اوسېدونکي وایي چې د تېرو کلونو په پرتله ګرمۍ ډېره زیاته شوې چې په ښار او یو شمېر ولسوالۍ کې له برېښنا پرته ژوند سخت شوی دی. د پوهنې وزارت سرپرست وزیر وایي چې له عصري زده کړو پرته ژوند ستونزمن دی. مولوي حبیب الله اغا نورستان ته په خپل سفر کې یوې غونډې ته ویلي چې عصري زده کړې د ژوند اړتیا ده او له دې پرته ژوند ستونزمن دی. نوموړي ویلي چې افغانستان باید له نړۍ سره سیال شي او په وینا یې دا کار له زده کړو پرته نه کېږي چې ټول باید خپل اولادونه په دیني او عصري زده کړو سنبال کړي. د پوهنې سرپرست وزیر نورستان ته په سفر کې ویلي چې د دغه ولایت د مرکز پرون په ګډون په ټولو ولسوالیو کې لاس دیني مدرسې جوړې کړې. د نوموړي په وینا هېواد کې ښوونځیو او دیني مرکزونو لپاره سل زره بستونه منظور شوي چې نورستان لپاره د نورو ولایتونو په پرتله زیات بستونه ځانګړي شوي دي. نوموړي ښوونکو ته هم ډاډ ورکړی چې د معاشونو د زیاتوالي په برخه کې به اقدام وکړي. پاکستان له ټي ټي پی سره د خبرو لپاره د اسلامي امارات د منځګړیتوب وړاندیز رد کړی دی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د تحریک طالبان پاکستان په ګډون هر هغه ډلې چې د خلکو په وژلو کې لاس لري خبرې نه کوي. د پاکستان د دریځ احتمال دی چې څو ورځې وړاندې اسلامي امارات د پاکستان او ټي ټي پي ترمنځ مذاکرات لپاره د منځګړیتوب وړاندیز وکړ. له مودې راهیسې د پاکستاني ځواکونو او تحریک طالبان پاکستان ترمنځ بریدونه او جګړې زور اخیستی چې اسلام آباد د دې ستونزې د حل لپاره بار بار له کابل هم مرسته غوښتي. د یادو غوښتنې پر دوام د افغانستان سرپرست حکومت څو ورځې وړاندې پاکستان ته وړاندیز وکړ. کله ټي ټي پي سره د پاکستان ستونزه دوی په منځګړیتوب حل کېدای شي نو حکومت دې کار ته تیار دی. له دې وړاندیز سره سم اوس تازه د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي له هغه چا سره خبرې نه کوي چې د پاکستانیانو په وژلو کې لاس لري. زه غواړم تاسو ته د بهرنیو چارو وزیر هغه بیان ته بلنه درکړم چې په هغه کې د ویلي چې پاکستان به د هغو کسانو سره خبرې ونه کړي چې د عامو پاکستاني وګړو او د قانون پلي کوونکو چارواکو د وژلو مسؤل دي. خود چارو شنون کی لا ٹی ٹی پی سر جگڑا او سولہ د پاکستان تر شوی سیاست بولی او وای یاد واد د خپل گټ په نظر کینی ولو سره وخت نا وخت ل سولہ جگڑی یو انتخاب وی د ٹی ٹی پی او د غنور دل هم خپل ایس ای جوړ کړي دو دوی ترتیب ل کاوزار پر ډول استفاده کړ افغانستان تر لیگی په دې مارا چا وخی چا افغانستان د تا د ترګور سره د کله وړاندیز کې سې دې سره د موږ دی افغانانو سولو کې افغانان په اصل لري مرن کله بیا که چې د دې مسلې ته
افغان طالبان وای چې موږ غواړو تاسو مزګتوب کوو نه نه بیا نه کوو ځکه دوی پوهېږي چې هلته خو دا خو دوی خپل لاس جوړه ده اما په ټوله کې دوی په دې کې ښه چلنس ول. پاکستان مغلی دی چې د تحریک طالبان او پاکستان ډلې مهم غړي په افغانستان کې دي او له همدې کبله پرې د افغانستان سرپرست حکومت اغیزې زیاتې دي. شنونکي که څه هم په افغانستان کې د وسله والو ډلو موجودیت ردوي خو ټینګار کوي چې د پاکستان او ټي ټي پي ستونزه د مذاکراتو له لارې حل شي. امارت اسلامي افغانستان پیشنهاد کرد که اگر خواسته باشین ما میتونیم که میانجیگری بکنیم و باور داشته باشین که حکومت پاکستان باید بفهمه که بدون میانجیگری افغان ها موضوع تی تی پی در پاکستان قابل حل نیست. کلونه که پاکستان پر افغانستان پر بلا بلو بهانو ده ترگر و تور نپوره کوی او تل ادعا کوی چل افغانستان ورته گواخونه متوجه دی. خود افغانستان حکومت پر خپل خاوره که ده وصله والو دلو ده موجودیت پر دولو سر تینگار کرده چل خاوره یه هیچ آتا خطر نده متوجه. د کرنې وزیر د ریاست الوزرا د چارو ادارې فرهنګي رئیس سره په کتنه کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. د کرنې او اوبو لګولو او مالدارۍ وزیر عطاالله عمري د ریاست الوزرا د چارو ادارې د فرهنګي رئیس محمد اسحق اخوندزاده سره په کتنه کې د کرنې مالدارۍ او بڼوالۍ د پراختیا او د غرض د قوشتېپې کانال د رغنیزو چارو د پرمختګ په تړاو خبرې کړې دي. دا لیدنه د کرنې وزارت او د ریاست الوزرا د چارو ادارې د سلاحکارانو او انجینرانو په شتون کې ترسره شوې او په یادو موضوعاتو بحثونه شوي دي. په میدان وردګو کې 28 کورنوي ته برېښنا برابر شوې ده. میدان وردګو ولایت د رسنیو دفتر له لوري په خبرو شي خبر پڼه کې ویل شوي چې 3 میلیون افغانۍ په ارزښت د برېښنا ریاست لخوا د ترانسفارمرونه ته نصب کړي دي. دغه ترانسفارمرونه د سید آباد ولسوالۍ په ګچکلا او ترخیلو کلي کې د 360 کیلو ولټ په ظرفیت نصب او ګټه اخیستنې ته وسپارل شول. خبر پڼه وایي دغه ترانسفارمرونو په نصبولو سره په سید آباد ولسوالۍ کې 28 نوي مشتریان د برېښنا په ویش کې اضافه شول. بلخ کې 50 بستریز روغتون جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. د عامې روغتیا وزارت له لوري په خپره شوې خبر پڼه کې ویل شوي چې د دغه وزارت مالی او اداري معین برخ ته د سفر پر مهال د دې ولایت د انتني ناروغۍ 50 بستریز روغتون پیوازانو خونې او همیو ایدیلایز څانګې پرانیسته کړې ده. روغتیا وزارت وایي چې دغه روغتون چې پر مجهزو او عصري وسلو سنبال دی د انتني ناروغانو لپاره جلا مجهزې او عصري خونې پر مختللې تشخیص وسایل لابراتوار او نورې ټولې اړوندې مجهزې برخې لري. په دغه روغتون کې نږدې 22 روغتیایي کارکوونکي د ناروغانو د درملنې لپاره په دندو ګمارل شوي دي. د دې روغتون د تعمیر پر جوړېدو تجهیز نږدې 5,500,000 ډالر لګښت شوی چې د روغتیا نړیوال سازمان له لوري ورکړل شوی دی. د تورخم لاري افغانانو ته په پیژن پانو د راتک اجازه ورکړ شو. د تورخم مسولین وای چې افغانانو ته په پیژن پړې افغان لوري د تګ اجازه ورکړ شو چې د کوچنی اختر وروسته هغې غړې ته بند پاتې دي. د تورخم کمیسار عصمت الله یعقوب ویلي چې دوی د تورخم اړوند د پاکستاني لوري له مسولینو سره د خبرو اترو او زیاتو هلو ځلو وروسته په دې وتوانېدل چې پاکستاني لوري قانع او هغه افغانان چې پاسپورټ نه لري په پیژن پاڼو تر اختر ورځې پورې وکولی شي هېواد ته راستنه سي. دا په داسې حال کې ده چې په تیر کوچني اختر کې هم د تورخم هغې غاړې ته پاتې افغانانو ته په پیژن پاڼو افغان لوري ته د راتګ اجازه ورکړل شوې. د ملګرو ملتونو د ماشومانو ملاتړ صندوق 6,500 زلزله ځپلو افغان ماشومانو ته درسي ټولګي جوړ کړي. یونیسف وایي چې د 3,500 نجونو په ګډون یې 6,500 زلزله ځپلو ماشومانو ته درسي ټولګي جوړ کړي دي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق د افغانستان څانګې پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې یو کال وړاندې د افغانستان په ځینو ولایتونو کې زلزله د ماشومانو د زده کړو پر وړاندې د خنډ سبب شوه. یونیسف وایي چې د دینمارک د بهرنیو چارو وزارت او د ملګرو ملتونو د اضطراري صندوق په همکارۍ یو سلوی خنوی ټولګي ایجاد کړی چې دغه شمیر زکون کتاب کې د زده کړو زمينه برابر شوی چې په وینا یې زیاتره دغو ماشومانو هیڅ ښوونځي نه و لیدلې. په پکتیکا او خوست کې د تیر کال د مرګونې زلزلې 13 ورځ یو کال پوره شو چې په کې د ماشومانو په ګډون نږدې 2,200 کسان مړه او 1,400 کسان ټپیان شوي وو. د ننګرهار له مبا څخه 138 بندیان آزاد شول. د اسلام امارات د ځایم د ځانګړي فرمان له مخې د لوی اختر په مناسبت د 2015 ماشومانو په ګډون 138 بندیان چې جرمونه وړه و اصلاح شوي وو آزاد شول.
د ننګرهار رسنی مرکز له لوري خبر شي خبر پړه وای چې د بندیان د ځنګړي کمیسیون چې پکې د ولایت سرفراز دفتر رئیس د ستري محکمې ننګرهار مرافع محکمې امنی قمندانۍ محبس مسول او استخبارات ریاست مسولین شامل دي له څړنو وروسته آزاد شول. د زندانیان داسې مهال ازادي چې له دې وړاندې د کوچني اختر په مناسبت هم د هیواد له بیلابیلو زندانونو ګڼ شمېر بندیان آزاد شوي وو. د پنځیر والی له نړیوالو موسسات څخه په دې ولایت کې د روغتیا او پوهنې برخې د معیاري کولو تر څنګ د بیلابیلو پروژو د پلي کېدو غوښتنه کړې. حافظ محمد آغا حکیم د پنځیر رغونې او آبادۍ په موخه په دې ولایت کې د ولایتي پراختیا کمیټې غونډه کې د دې ولایت د مسؤلینو او موسساتو له مسؤلینو غوښتي چې مرستې په مؤثره توګه مصرف او خلکو ته د کار زمینه برابره کړي. نوموړي ویلي چې د امنیت په راتګ سره پکار ده چې په دې ولایت کې نړیوال موسسات خپل فعالیتونه ترسره او بیا رغونې کې برخه واخلي. د دې ولایت والی ویلي چې په تېر کې دغه ولایت له رغونې اسانتیاوې بې برخه پاتې شوی او ولسونه یې په کم اندازه مالدارۍ خپل ژوند پر مخ وړي چې باید د کار زمینه ورته برابره او په دغه ولایت کې پروژې پلی شي. تیره میاشت د افغاني سري میاشتې ټولنې ثابت او ګرځنده روغتیایي ټیمونو په غور کې سلګونه کسانو درملنه کړې ده. د سري میاشتې ټولنې له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دې ټولنې ثابت کلینیک او ګرځنده روغتیایي ټیمونو غور ولایت کې تېره یوه پوره میاشت کې د 8,000 ناروغانو ته روغتیایي خدمات ترسره کړي دي. خبر پاڼه وایي په دغو ناروغانو کې د 3,525 تنه کتنه او درملنه شوې. د 250 خوارځواک ماشومانو د لاسنیوی شوی، 815 بیا ښځو او ماشومانو ته واکسین تطبیق شوي دي. د دوی په وینا 115 تنه ښځو ته د ولادت په برخه کې روغتیایي خدمات وړاندې شوي او د 3,342 تنو ته د روغتیایي معلوماتو او کورني تنظیم اړوند عامه پوهاوي تر څنګ ګڼو نور خلکو ته اړوند خدمات ترسره شوي دي. یا دا ټولنه وایي چې روغتیایي ټیمونه یې په بیلابیلو سیمو کې خلکو ته روغتیایي خدمات وړاندې کوي. له نړۍ سره د اسلامي امارات کمرنګ اړیکې د افغان ولس په زیان دي. په تېرو یوه میاشت کې په نړیواله کچه د افغانستان په ناستو کې ښځو کار نجونو زده کړو او ټول ګډونو حکومت غوښتنې هغسه دي چې سرپرست حکومت یې له نړۍ سره په تقابل کې واقع کړی دی. کارپوهان په ځینو مسئلو کې د انحطاف غوښتونکي دي تر څو افغانستان له رواني سیاسي انزوا ووځي. که څه هم د نړۍ ځینو اندېښنو ته په غبرګون کې اسلامي امارت ویلي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې د لاسوهنه نه کوي، خو دا ډول دریځونه د هیواد په ګټه نه بلل کېږي. ملګرو ملتونو امنیت شورا، بشر حقونو شورا او وسلو کې د افغانستان اړوند ناستو غوښتنې هغه څه وي چې نږدې ټولو ګډونوالو په ګډه کړي. نظر دا دی په داسې حال کې چې بشري وضعیت اندېښمنونکی بلل کېږي. څه کم دوه کالو کې هیڅ هیواد اسلامي امارت حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی، نو زیات تقابل د افغانستان په ګټه نه دی. د افغانستان اوسني شرایط ته په کتو سره نړۍ سره تقابل دا د افغانستان او د افغانستان د حکومت او د افغانستان د ملت په ګټه نه ده. تر څو چې موږ له نړۍ سره تفاهم ونه کړو، له نړۍ سره د نړۍ په وړاندې یو لږ ذره له انعطاف نه کار وانخلو، نو هیڅکله نړۍ باندې موږ نسو کولی چې خپلې ټولې غوښتنې په نړۍ ومنو. ښځو کار او نجونو زده کړو باندې محدودیتونه هغه څه بلل کېږي چې د سرپرست حکومت اړیکې نړۍ سره همداسې سړې ساتلي. غوښتنې دا دي چې په ځینو موضوعاتو او پرېکړو کې نرمښت وشي، لرې نه ده چې تعامل پر وړاندې خنډونه به راکم شي. لازمه ده چې د مشروعیت تشریفات ترسره کړي، ښوونځي پرانیزي، خصوصا د نجونو ښوونځي، او همداشان د مېرمنو لپاره د کار زمینه مساعده کړي. په دې ترتیب سره به د نړۍ د سترو ځواکونو او د ملل متحد تنقیدات رفع سي او د رسمیت پیژندنې پروسیجر به ګړندی سي. بلخوا له نړۍ سره د کمرنګ اړیکو نه شتون سربیره په کور دننه هم د مشروعیت ترلاسه کولو لپاره مذاکرات او اړیکې مهم بلل کېږي. کارپوهان په دې نظر دي چې افغانستان د انزوایي حالت څخه د ویستلو لپاره باید سرپرست حکومت د نړۍ اندېښنو ته منونکی ځواب ووایي. داخلي مشروعیت یو ډېر اساسي موضوع ده، او همدارنګه د داخلي مشروعیت او له ملت سره د مشورې او ګډ تفاهم په اساس باندې دوی کولی سوای چې نړیوالې ټولنې سره یې رغنده اړیکې جوړې کړې وای، افغانستان ته یې د رسمیت پیژندلو زمینه برابرې کړې وای. څه کم دوه کالو کې نړۍ او حاکمو چارواکو ترمنځ تر ډېره ښځو کار، انجونو زده کړې، ټولګډونه حکومت او وسلوالو په اړه اندېښنې شریکې شوې. خو اسلامي امارت بیا دې اندېښنو ته په ځواب کې ویلي هیڅ چاته به اجازه ورنه کړي چې خاورې د یو هیواد پر ضد وکارول شي. ښځو کار او زده کړو موضوعات یې داخلي دي او نړۍ د دوی په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي.
کندهار کې د غیر قانوني کپسولې و کارخانه کشف او لمنځه وړل شوې. د کندهار امنیه قمندانۍ وینا افس عبدالصبور صابر وایي چې د کندهار ښار د پنځمې امنیتي حوزې منصوبین یو کس د غیر قانوني کپسولو جوړولو په تور له خپلو څلورو نورو ملګرو سره یو ځای نیولی دی. د نوموړي په وینا یادو کسانو د پنځمې امنیتي حوزې د ګلشن مینې په سیمه کې یو کور د کارخانې لپاره په کرایه نیولی و او له پاکستان یې د یو ډول پوډرو په راوړلو سره دوا جوړوله د ولادت د مخنیوي لپاره یې کارول کېده. صبر ویلی چې په یاده کارخانه کې د ورځې 15,000 کپسول جوړېدل او بازار ته وړاندې کېدل چې پکې 20,000 کپسوله لس کیلوګرامه اړوند مواد هم نیول شوي دي. د مسؤلینو په وینا نیول شوي کسان د څېړنو لپاره د امنیه قمندانۍ اړوند د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیریت ته سپارل شوي دي. کندهار کې څلور کانټینره تر وخت تیر درمل د لمنځه وړل شوي دي. د کندهار ولایت رسنیو دفتر له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په درېمه نایه کې تاریخ تیری درمل چې په نویو پاکټونو کې اچول کېدل او نوي تاریخ پرې لګول کېده نیول شوي دي. د مسؤلینو په وینا د استخبارات ریاست امنیه قمندانۍ او د صنعت او سوداګرۍ ریاست په ګډه د پټو کشفي معلوماتو پر اساس یې درمل نیولي او د ښاري محکمې د حکم په اساس سوځول شوي دي. د مسؤلینو په وینا په دې تړاو نیول شوي کسان اړوند عدلي او قضایي ارګانونو ته ورپېژندل شوي دي. ملي دفاع وزارت وایي چې زرګونه میله وسلې ترمیم کړې دي. د ملي دفاع وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دې وزارت اړوند د ځانګړو ځواکونو د فرقې منصوبینو په خپلو هڅو سره 2015 میله بېلابېل ډوله درنې اوسپکې وسلې ترمیم او ګټې اخیستنې ته چمتو کړې دي. دفاع وزارت وایي چې په ترمیم شویو وسلو کې 2000 میله M4، 4 میله Z1 او 1 میل DC ټوپ شامل دي. یادې وسلې په منظم ډول ډیپو شوي دي او د اړتیا په صورت کې به ترې استفاده وشي. د یادونه ورته چې دفاع وزارت له دې وړاندې هم زرګونه میله بېلابېل ډوله وسلې او زرګونه پوځي وسایل ترمیم او ګټې اخیستنې ته چمتو کړي دي. په کندز کې د حیواني خوراکي توکو یو بانک جوړ شو. د کندز د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلینو د دغه ولایت په چاردرې ولسوالۍ کې د حیواني خوراکي توکو د یوه بانک د جوړېدو خبر ورکړی دی. د مسؤلینو په وینا دغه بانک د DCI دفتر په مالي ملاتړ د وزر امریکایي ډالرو په لګښت د چاردرې ولسوالۍ په نوآباد کلي کې جوړ شوی دی. دوی وایي چې د حیواني خوراکي توکو په دغه بانک کې عصري ماشینرۍ لګول شوي او خام مواد هم ورته برابر شوي دي. دا ژله په افغانستان کې ښکاره وجود نه لري. د کورنۍ چارو سرپرست وزیر د ملګرو ملتونو له ځانګړي همغږۍ کوونکي سره په لیدنه کې ویلي چې افغانستان کې امنیتي وضعیت د اندېښنې وړ نه دی. نوموړي ډاډ ښودلی چې په هېواد کې هېڅ ترهګره ډله ښکاره شتون نه لري او د ډول وسله والو ډلو لوی ښودل هغوی ته د لابي کولو په معنا دي. د کورنۍ چارو سرپرست وزیر د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي همغږۍ کوونکي سره لیدلی دی. د دې لیدنې پر مهال سراج الدین حقانی ویلي چې په افغانستان کې داعش ډله په ښکاره ډول وجود نه لري. نوموړي په هیواد کې ترهګرو ډلو پټ او محدود فکري ملاتړ تایید کړی خو د اندېښنې وړ یې نه دی بللی. په هیواد کې امنیتي وضعیت د ډاډ وړ دی او د دښمنانو هڅې ناکامې دي. داعش جګړه مار په افغانستان کې ښکاره وجود نه لري، ښایي پټ محدود فکري ملاتړ ولري چې د اندېښنې وړ نه دی. خو د دې په دې ډیر یادول او غټ ښودل هغوی ته تبلیغ کول دي چې باید ډډه ترې وشي. د کتنو پر دوام فریدون سنرلی د پخواني جمهور رئیس حامد کرزي سره د نجونو پر مخ د ښوونځیو پر بیا پرانیستو خبرې اترې کړي. د حامد کرزي په ټویټر پاڼه لیکل شوي چې په دې لیدنه کې د افغان حکومت او نړیوالې ټولنې ترمنځ د تعامل پر رامنځته کولو هم بحث شوی. په دې کتنه کې د نجونو پر مخ د تعلیمي مراکزو پر پرانیستو ټینګار وشو. همداراز په هیواد کې د تلپاتې سولې او ثبات لپاره پر لارو چارو او د افغانانو او نړیوالې ټولنې ترمنځ د تعامل په باب هم خبرې اترې وشوې. ورته مهال د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي د بهرنیو چارو سرپرست وزیر سره کتلي. دغه وزارت ویلي چې په ناسته کې امیر خان متکی له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د بندیزونو او غندنو پر ځای د افغانانو پر لومړیتوبونو کار وکړي. افغانانو له بهرنیانو څخه یوازې ډله ییزه سزا، بندیزونه، فرمایشونه او غندنې لیدلي. حال دا چې نړیوالې ټولنې ته پکار دي چې په دې برخو کې خپل مسؤلیتونه ترسره کړي. افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی همغږي کوونکی دغه ناستې داسې مهال کوي چې تیره ورځ د ملګرو ملتونو امنیت شورا په ناسته کې ټینګار وشو چې ټول شموله حکومت د جوړ او افغان نجونو ته د زده کړو او کار حق ورکړل شي.
هلمند کې بې وزله کورنیو ته د چرګانو فارمونه جوړ شوي دي. د هلمند چارواکي وایي چې د دغه ولایت په مارجو ولسوالۍ کې د بې وزله کورنیو ملاتړ په موخه څلوېښت کورنیو ته د چرګانو واړه فارمونه جوړ شوي دي. د هلمند د کرنې اوبو لګولو مالداري ریاست د ډاکار موسی په تخنیکي همکارۍ د دې ولایت د مارجو ولسوالۍ په بېلابېلو کلیو کې څلوېښت بې وزله کونډو او معیوبو ښځو ته د دوی د کورنۍ اقتصاد د پیاوړتیا په موخه د هګیو چرګانو واړه فارمونه جوړ کړي دي. د مسؤلینو په وینا یادو کورنیو ته د چرګانو سربیره پنځه بوجۍ د چرګانو معیاري خوراکه او اړوند وسایل ورکړل شوي دي. د هلمند د کرنې ریاست چارواکي وایي چې د دې مرستې لړۍ به د هلمند د مرکز لښکرګاه تر څنګ نورو ولسوالیو ته هم وغځوي. د کندهار په څلورو ولسوالیو کې د پاکو اوبو دیارلس شبکې د جوړېدو چارې پیل شوې. د کندهار د اقتصاد ریاست وین کمل شاه سادات ویلي چې د یونیسف ادارې په مالي مرسته او کې آر او موسسې په تخنیکي همکارۍ په تخته پل دامان ژیړې او سپین بولدک ولسوالیو کې خلکو ته د پاکو اوبو رسولو د دیارلسو لویو شبکو پر جوړېدو کار روان دی. د اوبو د یادو شبکو د جوړېدو چارې شاوخوا پنځوس سلنه بشپړې شوې او د راتلونکې یوې میاشتې په موده کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د یادولو وړ ده چې د دې شبکو په بشپړېدو سره به د یادو څلورو ولسوالیو سلګونه کورنیو ته د څښاک پاکو اوبو زمینه برابره شي. په کونړ کې څه باندې دوه زره کورنۍ د څښاک له پاکو اوبو برخمنې شوې. د کونړ د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست مسؤلینو د دغه ولایت په ماڼیګي ولسوالۍ کې د څښاک د اوبو دوه شبکې د جوړېدو خبر ورکړی دی. د مسؤلینو په وینا دغه شبکې د ماڼیګي ولسوالۍ او نورو کلیو کې د یونیسف موسسې په مالي ملاتړ جوړ شوي چې پرې نهه میلیونه افغانۍ لګښت راغلی دی. دغې شبکې د اووه زره او اته سوه اته اتیا مترو په اوږدوالي جوړې شوې چې په کې د سل او اویا مترو په ژوروالي د دوه څاګانو کیندل د اوبو زیرمو جوړول او د لمریزې برېښنا د شپېتو تختو نصبول شامل دي. د یادو شبکو په بشپړېدو سره د دغه کلیو دوه زره او دوه سوه څلوېښت کورنۍ ته د څښاک پاکې اوبه برابرې شوي دي. د نجونو زده کړو په اړه د حکومت د چوپتیا دوام سیاسي او بشري ناورین نور هم سختوي. باور ده که سرپرست حکومت د نجونو د زده کړو په اړه دریز بدل نه کړي د خلکو او حکومت ترمنځ د فاصلې زیاتېدو احتمال شته. یو شمېر نجونې چې له زده کړو منع او په کور ناستې دي هم له حکومته غواړي چې د زده کړو اجازه دې ورکړي. د افغانستان سرپرست حکومت رسمیت پیژندنه د نجونو له زده کړو او ښځو ته د کار اجازې له ورکولو سره غوټه شوې. له حکومت څخه پر نورو غونډو سربیره د ملګرو ملتونو امنیت شورا په تازه غونډه کې هم نجونو ته د زده کړو د اجازې غوښتنه شوې، هغه چې سرپرست حکومت تل کورنۍ مسله ګڼلې ده. شنونکي وایي اسلامي امارت په خپله دوه کلنه دوره کې په افغانستان کې د ښځو او نجونو پر وړاندې توپیري چلند کړی چې له امله یې د زده کوونکو نجونو او په خپله د اوسني حکومت برخلیک نامعلوم دی. د نجونو د مکتبونو د دروازو د تړلو، د نجونو ته د کار او په ټولنه کې ښځو ته د سیاسي اقتصادي او ټولنیز ژوند محدودول، د کار محدودول، دا ټول هغه مسایل دي چې امارت اسلامي خپل په اوله دوره کې او هم په اوس دوه کاله کې دا ثابته کړل. باور داری که د نجونو د زده کړو په اړه د حکومت چوپتیا همداسې دوام وکړي نو په بدل کې به یې د نړیوالو له لورې بندیزونه او له حکومت سره به د ولس فاصله له دې هم زیاته شي. خواهشات جامعه جهانی امروز به یک خط قرمز برای شناختن و برای رسمیت شناختن طالبان مبدل شدم، اما متاسفانه طالبان هم یک قدم از حد و حدود خود اینا عقب نشینی نمی کنن. اگر دیروز رهبران طالبان که در کابل هستن بعض اعلامیه های نسبتا امیدوار کننده را صادر می کردن، اما متاسفانه امروز موقفشان از دیروز کرده آشتی ناپذیرتر است. په ورته مهال زده کوونکي نجونې چې دوه کاله یې د ښوونځي مخ نه دی لیدلی د حکومت له دې پرېکړې سره یې د روښانه راتلونکي هیلې مړې شوي دي. دوی له حکومته غواړي چې نور دی د نجونو پر مخ د ښوونځیو د پرانیستلو انتظار پای ته ورسوي.
باز شدن دروازه های مکاتب و دانشگاه اصلا مشخص نشده است. بنابراین تمام دختران افغان از امارت اسلامی خواهش میکنند تا در مورد باز شدن مکاتب دخترانه تصمیم خود را نهایی بسازند. و هم ورد مورز امنیت شورا په غونډه کې هم د افغانستان له سرپرست حکومت وغوښتل شول چې د نجونو او میرمنو ته د زده کړو او د کار کولو پایمال شوي حقونه بیرته ورکړل شي. اوس هم د ما تر دې وروسته خبرونو دوام. سرمشي د خبرونو دوام ته خراغ لست. د نجونو زده کړو په اړه د حکومت چوپتیا دوام سیاسي او بشري ناورین نور هم سختول شي. په ورته ده که سرپرست حکومت د نجونو زده کړو په اړه دریځ بدل نه کړي، د خلکو او حکومت ترمنځ د فاصلې زیاتېدو احتمال شته دی. میدان وردګو کې د مڼې ګل مشاعره ترسره شوه. د یاد ولایت د اطلاعاتو فرهنګ ریاست مسؤولین وایي چې د مڼې ګل دودیزې مشاعرې یوویشتمه کلیزه وه چې سږ کال د هېواد د بېلابېلو سیمو د شاعرانو او فرهنګیانو په شتون کې ترسره کړې. له کابل ولایت څخه یو شمېر ورغلو مېلمنو او ګډونوالو د شعر، ادب او فرهنګي بډاینې لپاره دغه ډول دودیزې مشاعرې موثرې وبللې او د هېواد پرمختګ، یووالي او ورورګلوۍ لپاره یې د فکر جوړولو سپارښتنې وکړې. لارم در تبه احترام افغانستان، تا جگو جگو برونو تا سلام افغانستان. د دودیزو میلو او مشاعرو لمانځه د ازل د مړې ګل دودیزه مشاعره د میدان وردګو په چک ولسوالۍ کې ترسره شوه. مسؤولینې وایي مشاعرې ته د هېواد له ګڼو سیمو شاعران وربللي وو او په ښه فضا کې ترسره کړه. د دوی په خبره مشاعرې د ولسونو ترمنځ د یووالي، مینې او فرهنګي بډاینې اغېزناکې لارې دي. نو مشاعره خو دا خو ولسي مشاعرې دي، آزادې مشاعرې دي. په دې کې ملي ترانې وویل سي، افغانان د افغانان د افغانستان جوړولو ته راجلب سي، یووالي ته، اتفاق. شل کاله امریکایانو یا اشغالګرو کافرانو دا وکولی سي افغانستان خلک په قومونو سره بیل کو، او یوازې موږ یو سي. هم تاجک ته ورور وایي، هزاره ته دي موږ ورونه دي، او انشاءالله موږ په یو ټغر ناست یو هم بکینو. د مشاعرو نه هدف هم دا ده سي یووالی راسي افغانستان کې. د دې مشاعرې انګیزه ما سره دا وه چې دلته ما په میدان وردګ ولایت کې د شعر او ادب په برخه کې یو کمښت احساس کړ، چې ځوانان پټ پټ استعدادونه یې درلودل او د شعر او ادب په برخه کې مینوال وو، خو دغسې یو فرصت او زمینه او چانس نه ورته برابر چې هغوی راټول شي او په دې برخه کې د خپلو زرینو خیالاتو اظهار وکړي. مشاعرې ته له کابل څخه هم ګڼ فرهنګیان او مسؤولین وربلل شوي وو. د ملي راډیو تلویزیون رئیس چې له کابل ورغلی وو، په خپلو خبرو کې وویل د ژبو او ادبیاتو لپاره دا ډول دودیزې مشاعرې باید له سیاست جدا وساتل شي، او د هنریت، موسیقیت او فرهنګي بډاینې لپاره باید د هغو شعرونو د اورېدو مرکزونه شي چې شعر ورسره پرمختګ وکړي. خو باید دا مشاعرې تر ډیره له د سیاست څخه لرې پاتې سي او د هنر پله درنه سي، ځکه چې موږ ضرورت لرو. داسې طبیعي خبره ده چې موږ له یو انقلاب څخه تازه راوتلي یو، هغه اثرات شته. موږ به خپل اتلان به لمانځو، شهیدان به لمانځو، د هغوی په اړه باندې به ترانې او شعرونه وایو، هغه به نه هېروو. خو د دې تر څنګ به په هنري برخه کې هم کار کوو، هسې نه چې موږ یوازې په دا یوه برخه کې پاتې سو، په آینده کې دغه شعر او شاعري همدغسې یو شعار پاتې سي. عشق په زنه کې د ښکلو خدای راشین نکړمه، ستا په غومبرو لکه خال خدایي پاتې یم، هر شی په خپلو سترګو ګورم، خره ته آس نه وایم، زه په همدې جرم ملګرو لسواري پاتې یم. د میدان وردګو ولایت فرهنګیان او ادیبان په دې ولایت کې د فرهنګي بهیر د ملاتړ تر څنګ د ځوانانو د فکري روزنې په موخه د ورته مشاعرو او دودیزو میلو د جوړولو غوښتنه کوي. فکر جوړولو د عام آهنګۍ لپاره، د ځوانانو د راجمع کېدو، د شاعرانو، د لیکوالانو، د دوی لپاره ډېره موثره ده. د مړې ګل دودیزه مشاعره چې په کال 1909 هجري شمسي کال کې د مصطفی حماسي په مشرۍ د لومړي ځل لپاره ترسره شوې وه، او تر هغه راوروسته یې د یاد ولایت فرهنګیان هر کال دایروي چې د هېواد له بېلابېلو سیمو پکې شاعران او ادیبان ګډون کوي. اول مور ده او بیا ته یې، بیا د خدای یو بل بنده دی. زه مین تر اوسه نه یم په بل چا، زما وطنه. هر وګړی دی ډاکټر شه، انجینر دی هر اولاد شه، شما شما شی رنا شی شی رنا زما وطنه.
اروپا ټولنې له افغانستان سره د 12 میلیون یورو مرستې اعلان وکړه. دغه مرستې داسې مال له افغانستان سره کېږي چې نړیوالو سازمانونو د موندلو له مخې څه باندې 60 میلیون افغانان بشري مرستو ته اړتیا لري. بل خوا په اوسنیو شرایطو کې له افغانستان سره دا ډول مرستې اغېزمنې بلل کېږي او له سرپرست حکومت غوښتنې دي چې د نړیوالو مرستو راجلبولو په برخه کې باید په ځینو پرېکړو کې بدلون راولي. اروپایي ټولنې اعلان کړی چې لړمن افغانانو سره 12 میلیونه یورو مرسته کوي. د ټولنې په یوه اعلامیه کې لیکلي چې دغه مرستې به د اغه خان بنسټ ډنمارک کډوالۍ سازمان له لورې بېوزلو او اړمنو افغانانو باندې ویشي. اروپایي ټولنې د افغانستان روان بشري وضعیت اندېښمنوونکی بللی او ویلي دي چې اروپایي ټولنه به له افغانستان سره دا ډول مرستې جاري وساتي. اروپایي ټولنه 12 میلیونه یورو د افغانستان سره مرسته اعلانوي چې دا مرسته به د اغا خان بنسټ ډنمارک کډوالۍ شورا له لورې به له هغه اړمنو افغانانو باندې وویشل شي چې اوس په بد بشري وضعیت کې دي. بل خوا په اوسنیو شرایطو کې دا ډول مرستې افغانستان سره مهمې بلل کېږي او غوښتنې دا دي چې سرپرست حکومت باید نړیوالو او مرستندویو سازمانونو مرستو ترلاسه کولو لپاره په ځینو پرېکړو کې بدلون راولي. هر ټولنه او یا هم هر هیواد مرسته کوي، نکه هغه په هر برخه کې وي د افغانستان لپاره ګټور دی، ځکه په افغانستان کې د بشري ناورین کچه ډیره لوړه ده او هر مرسته کولی شي چې د عامو افغانانو په ژوند کې مثبت تاثیرات ولري. اما مهمه دا ده چې دغه مرستې باید په کوم میکانیزم او په کوم ډول باندې مصرف ورسي، ځکه دغه مرستې تر ډیره بریده غربي هیوادونه او د هغوی متحدین ترسره کوي. نو مهمه دا ده چې د دغه مرستو په ذریعه باید ټول هغه اهداف چې هغه د بشري ناورین سره د مبارزې په برخه کې ده او یا هم د افغانانو د ژوند ژغورنې په برخه کې په هغه باندې باید تمرکز وشي. په داسې حال کې چې نړیوالو سازمانونو د موندنې له مخې افغانستان په بد بشري وضعیت کې او له میلیونونو افغانانو سره باید بیړنۍ مرستې وشي، ویره شته چې اقلیمي بدلون به هم افغانستان بې اغېزې پرېنږدي. کارپوهان په دې نظر دي چې اسلامي امارت په دومره موده کې نه دی توانېدلی چې له نړۍ سره غوړه اړیکې برابرې کړي او ښځو کار نجونې تعلیم په اړه پرېکړې په بشري مرستو باندې هم منفي اغېزې وکړي او کړي. امیدوار هستیم که امارت اسلامی افغانستان به خاطر تعامل سیاسی و به رسمیت شناختن حکومتشان کوشش نماید تا در مورد فرامینی که به خاطر تعلیم، تحصیل و حق کار دختر خانمای افغان صادر نموده است دوباره تجدید نظر نماید تا باشد افغانستان رابط خوب سیاسی و دیپلماتیک را با جهانیان و کشور منطقه ایجاد نماید و کمک‌های بیشتر را به خاطر وضعیت فعلی کشور ما و بازسازی کشور از افغانستان جذب نمایم. د ملګرو ملتونو بشری مرستې رسولو همغږي کوونکي ادارې اوچا د معلوماتو له مخې 28 میلیونه افغانان بشری مرستو ته اړتیا لري او نړیوال سازمانونه او مرستندوی ادارې میلیونونه افغانانو سره 3.2 میلیارد ډالر بس بنیته اړتیا لري. کندز کې یو کس د مړې برښنا د ژوندي کولو دستګاه جوړ کړی. د دستګاه پرمټ د یو شمیر د یادې دستګاه پرمټ د مړې برښنا پر ژوندي کولو لګښت شاوخوا 20,000 افغانۍ راځي. خلک وایي د انورټر په نوم دغه دستګاه ورته اقتصادي تمامه شوې او لګښتونه یې نیم په نیمه راټیټه شوي دي. کندوز چې د ګاونډي هېواد تاجکستان سره په ګډه پوله پروت سرحدي ولایت دی، د تیرو 20 کلونو راهیسې پکې د برېښنا له اړخه هېڅ ستونزه نه وه او تل به خلک د برېښنا څخه برخمن وو، خو سږکال د هوا په ګرمېدو سره د ورځې څو واره پرې کېږي چې کندوزیان یې اړ کړي تر څو لمریزې برېښنا ته مخه کړي. مسؤلین وایي د خلکو لګښت زیات او هوا ګرمه ده، نو ځکه د ورځې په اوږدو کې په نوبتي شکل د ښار بېلابېلو سیمو ته برېښنا ورکوي تر څو تخنیکي ستونزه پکې رامنځته نه شي. دلته یو مستري بیا د انویټر په نوم داسې یوه دستګاه جوړه کړې چې لمریزه برېښنا په ژوندۍ بدلوي او خلک یې له کار خوښ. ما دغه یو دستګاه اختراع کړې ده چې د دې نوم د انویټر. دا انویټر په دې معنی چې دا د یو دستګاه ده چې دا د سولر برق نه ژوندۍ برق جوړوي، د مړ برق نه، یعنی ډي سي په اي سي باندې تبدیلی، نو د لس شیشو برق نه دا برق اخلي، یعنی نه دانې لس دانې شیشې کاغه چیرې 2.5 واټي او کچېری پورته 4.5 5.5 واټه پورې می مشکل نشته دی. د دغه شیشو نه دا ژوندۍ برق ورکوي بسته کورته. په دې باندې مصرف کیږي پیسو 1,00,000 1,40,000 افغانۍ د دې خرچه ده مکمله. خلک د دغه دستګاه کار بریالی بولي او وایي د یو پلوه کارونه د خنډ سره نه مخ کیږي او بل خوا ورته اقتصادي تمامیږي.
انویټر موږ ته ډیره فایده را رسولې ده او دا ډیر مفید شی دی چې موږ د برق د بل نه نه خلاص شوي ستو مخکې به زموږ برق بل لزره دو لزره پنځه لزره افغانۍ راتلو چې ما کله دا انویټر لګولی دی لس دولس شونه راته برابر کړی نو موږ ډیره فایده ترې وصول کړې ده. نو زه ډیر خوشحاله یم الحمدلله چې زموږ په وطن کې داسې بااستعداد با مفکوره ځوانان پیدا کیږي چې داسې اختراعګانې کوي. دغه انورټر چې په کومې جوړې کړی دی دا موږ له دغه برقي کوم برق نه استفاده له ګزاف مصرفونه یې موږ خلاص کړي یاستو. دا انویټر مختری وایي که حکومت ورته امکانات برابر کړي ډیر څه یې په ذهن کې شته چې کار ترې واخلي. زه د دولت نه مې دا هیله ده چې ما سره په دې باره کې همکاري وکړي چې زه داسې آینده کې نور اختراعګانې وکړم لکه بادي برق شو او داسې رایګان برق شو هغې باندې د خیر سره ما کار شروع کړی دی انشاءالله تعالی په هغې باندې کار کوم. کندوز چې د برېښنا لاړ خه پکې تر اوسه دومره ستونزه نه وه رامنځته شوې اوس لکه کابل او یو شمېر نور ولایتونه خلک یې د بې برېښنایۍ له امله شکایت کوي او وایي که همداشان دوام وکړي د اوړي ګرمۍ به یې د ناروغیو کچه لوړه کړي. خو د برېښنا شرکت مسؤلین وایي دا چې د یوې خوا هوا توده او بل خوا د خلکو لګښتونه زیات شوي په دې موخه یې په ښار کې نوبت ته مخه کړي تر څو د برېښنا له عوارض مخنیوی وشي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. بلخ کې بازګرانو د لومړي ځل لپاره پر زیاته ځمکه لمرګولۍ کرلي. بازګران وایي چې د لمرګولۍ کم لګښت او خاصره د دې سبب شوي چې په بلخ کې د یادو ګلانو کښت عزت شي. خو د حاصلاتو پلور ته اندېښمن دي او حکومت غوښتنه کوي چې د پلور لپاره دې ورته زمینه برابره کړي. لمرګولۍ یا هفته پرس هغه ګل دی چې زړې خوړل کېږي او آن غوړي ترې جوړېږي. په بلخ ولایت کې سکال د لمرګولۍ کښت ته د بزګرانو پام له دې کبله زیات شوی چې لګښت یې کم او حاصل یې ډیر دی. جان محمد په بلخ ولسوالۍ کې پر شاوخوا دېرش جریبه ځمکه د لومړي ځل لپاره لمرګولۍ کرلې او ترې په زیاته پیمانه د حاصل اخیستو هیله مند دی. دا د موږ د اولین بار دی نه موږ کار اخیستی. موږ ته مشکلات دا د زراعت خو کومک مومک کړنه دا اولین بار تاسې موږ نه راضي دا پوښتنې کوو. دا بازار موږ ته ولري ختي بازار نه یو دیقان زړه دې شیان نه توریږي. مثلا فارسي درته وایم ستارت کیږي ځتی دین استفاده بیا نه کوي. دیقان کوشش کوي دیقان ته دغه بازار پیدا سي. دیقان هموغه بیا کوشش کوي مثلا سکالې دونه کوي کال ته سلور دونه کوي پنده دونه کوي. از زراعت ته خواهش داریم بیادر خیلی باید کدی ما کمک کنه امیر رشد بیته دیگه که دیگه زراعت کارا و کدمی دیقانا خیلی همکاری کنه. باید یک دوا و باخبری و یک خدمت باید کنه مردم هم از او کشت چرس و خاشخاش صرف نظر کنه. بهترین کشت هستن نام خدا تازه دیگه در دمی دو سه سال در افغانستانی رواج شده. د بلخ ولسوالۍ مسئولان که څه هم له خپلې خوا د بزګرانو د ستونزو حل ډاډ ورکوي خو په لوړه کچه له چارواکو هم غواړي چې د بلخ بزګرانو لاسنیوای وکړي. د کروندګرو یا د دهقانانو په حساب باندې مشکلات شته ځکه دوه درې کاله داسې مسلسل وچکالۍ راغلی دي او په کښت باندې ډېر آفتونه مرضونه راغلي دي. د خلکو حاصلات ډېر کم دي خو د زیارت د خوا څخه لکه د کوټو بخش کې د دوا بخش کې او داسې د تخمونو بخش کې کومکونه سوي دي خو منتها دغه کومکونه چې دا کفایت نه کوي. باید دوی ته نور هم توجه وسي ځکه دا څو کاله مسلسل وچکالۍ راغلي دا کم څوک چې څومره مصارف کوي حتی چې دا خپل مصارف هم نه دي باندې پوره کړي. په همدې حال د بلخ بزګرانو د هڅې په یاد ولایت کې د غوړیو د تولید ځینې شرکتونه هیله مند کړي. د یادو شرکتونو مسؤلان وایي د غوړیو تولید په موخه یې وړاندې کلونه اومه مواد له بهر هیوادونو واردول خو په خبره یې اوس خوښ دي چې یاد مواد په کور دننه مومي. اینجا ما فعلا هم در بخش روغن آفتاب‌پرست کار میکنیم و یکی از روغنهایی هست که در تمام کشور و در تمام دنیا مروج است و مردم بسیار خوش میکنند و ما عموما وقتی که میخواهیم که این دانه ها را ما دریافت کنیم و یا آفتاب‌پرست را دریافت کنیم بر ما یک کمک مشکل میشه بالخصوص از مارکت افغانستان و یا از خود افغانستان ما این را دریافت کنیم. پس ما یا تجارای ملی افغانستان ما مجبور میشن که از بیرون از کشور ایرا ترتیب و تنظیم کنن و بیارن کار خود. هر دیاقینه که نیاز ضرورت به فروش تخم سویابین یا تخم آفتاب‌پرست دارن ما میتونیم از پیششان خریداری کرده و از پیششان استفاده کنیم.
د بزګرانو ستونزو حل په موخه د بلخ کرنې ریاست د هر راز ملاتړ ډاډ ورکوي او وایي د لمرګلي حاصلاتو د پلور په موخه د بازار موندنې پر طرحې کار کوي. تقریبا ما دیاقین عزیز وقتی که میکارم ما فابریکای بسیار بزرگی تولید روغن به گل آفتاب پرست داریم. در دوره ایرتان هم است فابریکای بسیار بزرگ با استاندارد بسیار تقریبا اگه ما بگیم در سطح آسیای میانه این فابریکای ما در خدمت دیاقین است. اینا کوشش بکنه که روابط خود اکادمی فابریکا دارا درست بسازه، میتونه که محصولات زیاره خریداری بکنه و ما تولید روغنی با کیفیت گل آفتاب پرست وطنی داشته باشیم. روان کال کې لمرګلی تر ډیره د بلخ ولایت په بلخ، دولت آباد، چهاربولاک، چمتال او نهر شاهي ولسوالیو کې کرل شوی. د معلوماتو له مخې بزګران د لمرګلی یو کیلو تخم له بهر هیوادونو لکه چین او ازبکستان څخه په $45 اخلي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ، بلخ ولسوالی. د پکتیکا په ګیان ولسوالۍ کې زلزله ځپلې له ګڼو روغتیا ستونزو سره مخ دي. ځایي اوسیدونکي وایي چې په روغتونونو کې د درملو او روغتیا اسانتیاوو د کموالي له امله یې ناروغان کړیږي خو درملنې توان نه لري. اخوا ځایي چارواکي بیا وایي چې د دې ولایت هغه ولسوالۍ ته د ځانګړې پاملرنې ډاډ ورکوي چې د طبیعي پیښو له امله پکې خلک له ستونزو سره مخ دي. د پکتیکا ولایت د ګیان ولسوالۍ هغه سیمه چې د تیر کال د سخت زلزلې له امله پکې لا هم د خلکو ژوند عادي حالت ته نه دی راګرځېدلی. د سیمې د خلکو په وینا چې لا هم ډیر خلک د استوګنې کورونه نه لري او د ژوند د لومړنیو اسانتیاوو په برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. ځایي اوسیدونکي وایي د تیر کال له سختې زلزلې وروسته یې ناروغان د درملو او نورو روغتیایي اسانتیاوو د کموالي له امله له سختو ننګونو سره مخ دي. سرنه تاوري یا یې غزني تاوري یا بل ځای تاوري خو لارې هغه ډېر سره ګډه وړې وي. اکثر هغه مریضان په کور کې هغه کې لارې کې او هغه شي مشکل هغه شي وفات شي هغه شي دلته علاج نه کې بل دغه مرزون چې د نظر کچې کنټرولولای نشي. دغه هغه ځکه چې دلته سی سی ده او سی سی کلینیک دا دومره هغه نه لري اړتیاوې نشي مشکل خلک والا. د پکتیکا ګیان ولسوالۍ چې شاوخوا 30,000 تن نفوس لري او پکې د یوازینی روغتیایي مرکز له لورې وړاندې کېدونکي خدمتونه یاد شمیر خلکو ته کفایت نه کوي. دلته که یو عاجل یو مریض هغه چې موږ ته هغه نه جګ وي او دلته پیدا کېږي د مریض مو چې ریپر کوو غا ورګونته خام لار باندې چې څو رسیږي نو مشکلات ډیر دي او زه نو تکونو د کمپوت لمباله مو نشه کولای چې مې ری خدمات وړاندې کړو او د دې وزارت څخه وختنه لرو او ورسره په سان کې د نسب څخه هم وختنه لرو چې موږ ته د سیس پلس او تکونو بیرته جوړ کی او خدمات مې ری شي تر څو د خلک د خدمات جوګا شي. د پکتیکا مرستیال والی بشپړو روغتیایي خدمتونو ته د ګیان ولسوالۍ د اوسیدونکو نه لاسرسی تاییدوي خو وایي هڅه کوي چې د یاد ولایت په ټولو ولسوالیو کې خلکو ته برابر روغتیایي خدمتونه وړاندې کړي. ګیان په هغه ولسوالیو کې دا چې کوم هغه کې زلزله راغلی خلکو مشکلاتو سره مخ شوی او هلته روغتیایي کلینیک موږ یوه کلینیک لرو واقعا او د نورو دپاره موږ کوشش شروع کړی ځکه د اسلامي امارت د راتګ نه مخکې په دا ټوله پکتیکا کې 8 کلینیکونه وو. کله چې اسلامي امارت راغلی دغه 1 کلینیکو ته مو رسولی دی پکتیکا. د پکتیکا د ګیان ولسوالۍ چې نفوس یې 30,000 رسیږي خو روغتیا برخه کې شته امکانات کافي نه دي. د سیمې د اوسیدونکو په وینا چې د سختو زلزلو راوروسته یې په سیمو کې د اسهال، ملاریا، تنفسي او رواني ناروغۍ مخ په زیاتېدو دي او د مخنیوي لپاره باید جدي اقدامات وشي. د افغانستان لپاره د کاناډا د بشري مرستو د اسانتیاو قانونو توشیح شو. د کاناډا حکومت ویلي چې افغانستان ته د بشري مرستو د رسولو لایحه د پارلمان له تصویب وروسته سلطنتي مقام هم توشیح کړ. د کاناډا د عامه خوندیتوب وزیر مارکو ویلي چې د افغانستان له خلکو سره د کاناډا ژمنې تېر حکومت له سقوط سره پای ته نه رسیږي او په وینا یې که دا د مرستو برابرولو او یا د کډوالو د کوربتو په برخه کې وي دوی له زیانمنو افغانانو سره مل دي. ورته مال د کاناډا د نړیوالې پراختیا وزیر ارجیت ساجن ویلي چې په افغانستان کې میلیونونه
خلک له بشري ناورین سره مخ دي او د کاناډا بیړنۍ مرستې به هغو کسانو ته روان وي چې ورته اړتیا لري. د کاناډا د چارواکو په وینا دغه مرستې کیدی شي د روغتیا خدماتو، زده کړو، معیشت، بشري حقونو او د بیا میشتیدنې او لیک په برخه کې موثر وي. ننګرهار کې د سختې ګرمۍ له امله یو ماشوم مړ شوی دی. د ننګرهار د لالپولې ولسوالۍ اوسېدونکي وایي چې د تېرې شپې سختې ګرمۍ له امله د دغې ولسوالۍ په ګلډاګ سیمه کې یو څلور میاشتنې ماشوم مړ شوی دی. د یاد د ماشوم پلار حاجي خان ویلي چې زوی هیڅ ناروغي نه درلودله او د تېرې شپې سختې ګرمۍ له امله مړ شوی دی. د اوړي موسم په راتلو سره د هېواد د نورو سیمو تر څنګ د ننګرهار هوا هم ډېره ګرمه شوې ده. د دغه ولایت اوسېدونکي وایي چې د تېرو کلونو په پرتله ګرمۍ ډېره زیاته شوې چې په ښار یو شمېر ولسوالۍ کې له برېښنا پرته ژوند سخت دی. همین سر و خبری پروگا پایتر سیگل من تیمانه نپاتور از محمده.